ما پوره به هر ارمان شي، هر یو دشمن به مې جانان شي. که مې دا وران کنډر ودان شي او د غریبۍ دا کور دې وران شي، زه یې د همزولو له سیالۍ ویستلی یمه. بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې د واده زلمۍ هغه ته د واده مبارکي ورکومه. خبرې راله ډېر نه راځي، د شعرونو شروع به کوم. رحمان صاحب ستاسو اجازه چې ولاړه یې هر وخت په دروازه کې، چې ولاړه یې هر وخت په دروازه کې، د مخ خورې شي قیمت په دروازه کې. او مور مې نه وه خو پلار دومره مینه راکړه. ترمان صاحب، مور مې نه وه خو پلار دومره مینه راکړه چې ما ولیدو جنت په دروازه کې. لاس نیولې چې مې نه بوځې دننه، هسې مه کوه تش صد په دروازه کې. او هغه خط مې د تعویض په شان رابند کو، هغه خط مې د تعویض په شان رابند کو، رازوړن مې کو اوچت په دروازه کې. مننه. هغه خط مې د تعویض په شان رابند کو، رازوړن مې کو اوچت په دروازه کې. او هرې ښځې ته زما په نظر ګوره، مور مې وکړو نصیحت په دروازه کې. مننه. هرې ښځې ته زما په نظر ګوره، مور مې وکړو نصیحت په دروازه کې. او ورور یې مړو خور یې سر سر تورولو، رور یې مړو خور یې سر سر تورولو، نن مې ولیدو قیامت په دروازه کې. مننه. رور یې مړو خور یې سر سر تورولو، نن مې ولیدو قیامت په دروازه کې. او یوې مور زوی ته زما مثال ورکولو. لیوال صاحب، یوې مور زوی ته زما مثال ورکولو، خپل مې واورېدو صفت په دروازه کې. او مننه. او بیا دې وکړه هغه راغلې، بیا دې وکړه هغه خپله راغلې لاړې، بیا دې راکړو اذیت په دروازه کې. او د یار زړه کې رحم نه راځي منصوره، هسې مه کوه مینت په دروازه کې. مننه. بل غزل دی چې څنګه چې د ځمکې بې بارانه ژوندون نه تېرېږي، داسې زما هم بې له تانه ژوندون نه تېرېږي. او ستا د ستم هرې لحظې کړم لکه مړاوی ګلاب، لالیه ډېر یم پریشانه ژوندون نه تېرېږي. ستا په تصویر ټکوروم د زړه زاړه زخمونه، تنګ شوی ډېر یم د هجرانه ژوندون نه تېرېږي. او مینه ایمان دی او زه یمه ښه سوچه مسلمان، زاید مانه بې ایمانه ژوندون نه تېرېږي. او ته لیونی چې د تلو خبرې ماته کوې، یوه لازمې مسلمانه ژوندون نه تېرېږي. او منصوره دومره خفه شوی یم چې حد یې نشته، وارخطا شوی یم زما نه ژوندون نه تېرېږي. ډېره مننه.